Nazbegüm. Ya Nazbegüm. Cigren baba. Yok kap çeyre rata yaraka. Akbari lırba gara pahiki. Vaşa ma gülüri. Lala da khasta mazdar şan çeyre jodika. Gran baba la bada se çeyre jodika. Çi varkayı mı dikhi udri. Loya şi lüri loya şi. Nazbegüm kuda plapa kutu çeyre pejan demna. مرا ته بک بک ګوره څه دا روغ خو نه وایم ښځې ته زما د انګور پورې هر وخت ولې نښتې څه تې غواړې نازبیګم بچې دا غلام او خادم څه شو هغې ښکته پټو ته تللې دي او هغه نشې مې زرغون هغه هم سره تللې دی ګران بابا غلام فر په سترګو حاضر دی ورسره خادم هم ناست دی ګران بابا زرغون هم ګران بابا ته سلام ورسوي یاره ایم زامنو یا الله ستا ډیر شکرونه دي چې ماره داسې خوب اولاد راکړی دی ته غلام یې خو د خپلې ښځې ته نازبیګم زما د بوډا پلار دی نه یا بیبي شکر دی د خیره سره نن بیا تربوز ران کړی ولې خیر خو دی که ولی بیبی سه چل شوی دیم ما تا وایا لرشه لیشه نکا ایم که تالا میوادو کو او دا غوز موچیه دی پیدا شوا نو تم دا غلام نزیاتی یو شل دل تغم مکا و خادیما وادا پس بدی رون کما موری دا اوچو سر لوان دا ولی سوزی تو خود ازمیخ دا پر ما دا وادو کا ننیا بیبی دا یو ازمیخ دیر دی بلتا ضرورت نیشتا بیبی خیر خوده کنا اسی د سونه مالالی سیلاب خونه دی راغلی ولی هیڅ نشته سیا د مور دې په مازغو کې ډس شوی دی داسې کار به وکړي غلامه چې د شاملاتو څومره ځمکه ده لوی لوی ربونه به ترې راتوکي چې را روان د کروندې په موسم کې پکې سفیدار وکړو ډېره ښه ده ګران بابا چې څنګه څه وی داسې به کېږي انشاءالله او خادمه ته به سهار له لاړ شي او د دوکانونو کرایه به راغونډه کړي او هر دوکاندار باندې به د را روانې میاشتې نه د سلو سلو روپو اضافه وکړي ګران بابا جانا بې فکر اوسه زرغونه بچي دا سویټر دې بدل کړه ګران بابا زه به لکه مور کار لاړه شم ډېر روزي شوي دي یاد شوې مې نه لاړه شه بچي وې لکه وخت واپس راشي زرغونه بچي ته پاسه نه مور سره لاړه شه درځه شامه تاسو بچي خدای خبر شه چه مور کلی بیا پا پندو که کسی یارو پخار پخار تو دی گولا ای پخ پلا خودی وعده کنه دی زمون ده سر آدو غم نیشتا خپا مزو کی اولا خیره خپا مزو کیم اوستی اون بابی ده منده خد دبل نشتا اکرا خپا ایزتی ده کور نرسد کرم
ها یار ما د خدا مور پلار وروته نه کوي ډیر نه تر سم مور پلار دي ست د ګل پشان ځواني بده اسی خاوري ریشي ورته وای چې ځانونه خرڅ کړي خو مال وادو کوي زما خو یاري خفکی کوم در باندې مله بس نه کوي مال وادو هر لوبه مې وکا هم دغل ته خو په قسمت خوارې کنه په کار ده چې اوس تا زلمی زلمی زامن ګرځې دې سمره خوند به کولې چې تا ته بابا بابا کولې نو اخر ز سو کوم دا سی کار به وکي د بوتن کی دالو صاحب بلې تاسو ته موایا نو صبح ورته وې ما ورته وې نیاره ل چرګ پخ کړو ټوله باندې خورو چې نیاره ل چرګ پخ کړو نو تا مال ولې رانه کو مال شابه د سر پتونو چپ شا هغه مې نو پخ کړې خو دې ته داسې وایا چې ل ګروپ پی پروزی خانو داسې وایا کنه او چې زرغونه تمال انیا د کور سره ورو ته برا سره تلوي مخکلي چرګان باندې خوړلې سو ولې تاسو لنیا چرګل لار کړو سو سم غټو بیبي ما او ممی د بڼو سره خوړل ولې الکا تاسو ګیدلای سو هم بچ پور کواله د مور سره دنیا کور ته لاړو او واپس پرالو نو چا باندې پښتنو کړ چې دنیا کرم سخ وړلې دي نو ورته صفا صفا حل ویلو چې لا ونه را لکړو ساګی را لپخ کړو سوکړه کی را لپخ کړو او دا وسنی ما شومان توبه خدای توبه الته بس پور روټي اخري او دلته به چې چرګانو سره کډم خړلې ده ولی تا د پلار په کور کې خو خو کی می خوړلې دي چې دلته د لدی لوګانو وخت کې پاک کړل امی خدای ته پته ده چې ابو کون دی خبرې نه اوري زه ابو زه تاسو نور تکې څه خا بچه به دی ویلې چې ویلې خدای به لیدل دا ما څه او نو درخواست ولې کولورې او ملکو خو چې وسه ته دا نوکری ملاو شي ولی بلورې نه ملاویږي خامخا به ملاویږي افسوس چې زه په انډیا کې پیدا وې او ممبئی کې زما فلیټ وې او د بالیوډ ټاپ هیروین وې نو سمره بخوې کم از کم دې تھرد کلاس نوکری د پاره خو به مې سر تندې نه لاله کنه یو خو په اړه خبره کې هندستان راولې او د بمبئی خبرې بکې ممبئی خو ممبئی ده کنه امی زما د خوبونو خار خو اوس چې زه په دې انټرویو کې پاس شم کنه که صحیح جوابونه دې ورکړو خو پاس پشه او که یو غروبل غر دې وته ویشتو نو بیا دې خدای ملشه ترن بیا دې سکول نه پاتې شې ام په خوې کې ما ماګانو ته تلې اخوا شبابي ځان ته کوي کومه ها ځان ته دې هلا زم پټای کې ځان غما داسه کې زویا خود کشي کومه تاسو مال خزه ولې نه کوي زه خوري ریسو وای خدای دې بشو اوس بس کیږي یا سړیا الکسان وجنی یا خزه دروغ سره وی ها غریب خدا کاش لنګ برانی دی لګیا دے پدې ځان ته زندای کوما تاسو خوشاله ما و بی وقفا نو دا کټ ننګ سره و باسي دا وانا خو مضبوط پړې دې دا واخلا خو اے سپوري مې تړلې نو بزن مړ کما او کنه دې کې تاسو کار اے بچي خپل چوند دې چې سپې کې
ستاګن اجازت دی لبا کوا ما بخلی خدای دې هغه جهان خشتکا هغه لوی سفر دی آسان شا مورې ته څه وې یې سړیا دا څه کوي بے دخزی اس ارادہ کڑے دا ظلمے دے زواناو لبالارے نو آئے ادرے گا کنا چی دا روٹائی سر خونے لے خون خورم ان روٹائی کے لاوک دیر دے لجمع یو دوا بوکو بابی دا روٹائی بدرہ باندے خونے لے وکنا سختو گئے ما ان پا مڑا گیڑے بدنا بیا سان خیجی بی بی ادرے گا چور گودیا کے لوٹے پارا گران بابا زیدل رانی سم خان استاد زرمین دیر یس سر زرمین مکھرجی مطلب مطلب دا سر چھ ز رانی مکھرجی نہ دیر متاثر ہم او چھ تکار دم کڑے دیو کنا یس سر دا ٹول کور کار ز پپل کو مثلا زے جاڑو کول اڑا کل جامین زل اخلے پخلے وغیرہ وغیرہ جما مطلب دے دا جاب ایکسپیرینس دشتا او کنا او نو سر خدا سے یو موقع را کے نو بیا گورے دا ہر سو کوئی زمین مکھرجی سر سر سفارش قائل نے داس کا پتہ دا کزا ہندوستان کی پیدا ہوئے نو بیا بسو سبو پر ہندوستان کی ڈیر خلق پیدا کی گی کوئی جن دے دے چیز جو تھی رہی نو سر کزا پہ انڈیا کی پیدا ہوئے نو مس ورلڈ با ایشوریا رائے نا وے زبو اور جیا بچن لا پف پو زور با ماں کولے ہاں لگتا با داغی نوکر آوے نو سر نوکر انا انگور بے وے